جنا ما وريدي جتنن سوا پلړو کې خلکو سره شرطونه دي بچي ته د لړو چمپیونې ما ما ته شرط څه دي قدوم نه لري کنه نورا شادیر ور سره دي شرط لګو رازا دا دی لا سوې ته سره شرط لګو ما بروز بابو زاله ما خراب کړې دي رازا ته ما سره یو گیمو کې پتا دی ولګي ته د چمپیونې ما دا بچي وس را تا وای گیم شرط را تا وای شرط دا دی کنه چې گیم دی بیلو کنه زمونږ به سمه کول ته بوزي سمنګول نه مړا سمه کولو اخلي چې پکې لام بیا دې سی وای کنه مړا اسه هو دا غي دي کټونه بم را نه اخلي یو شو نه او بل داري چې پاګه کې وته 500 روپے پرې صحیح دا زار بو پوتې رېډي کې بچي نه نه کولا دا غي دي کالي چمپیون مې لړو دا گیم دی ځان ته چمپیون مې یو ښه مړه دې څه کار نه مو جاوید دا زماره نه ډیوټي وو پیدا او دې ځای باندې ما زماره چکا خطا کیږي چکا هم دا نه دا لکه مطلب پکا دې څه لسم دي دا پرې دا وا اوس پر اعظم مونږ سیمی کول ته وای شه بار راځه چې ګټو نو مړه لا یو کار نه کې جاوید ها دې روپو کې څه ګنجایش نه کیږي دا نه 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 50 روپے بخوري او هم زماره د مخه را پاسه شه اپس پنځوس په ټول پر تاوا چواګې دنیا ته پتل غوړ یار وا زماړه شرط تم بیللې تیلو په ماچې شبا تیلو اچا نه نو بالکل سره یتر سره نه کې نه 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 دي کې نه کې شبا تا خو خاطر یار واچو ډېر سور په تیلیا مړه دې په درا دې وخت دا دې ټول تر سر پاتا او تم ګډاري په سره دې ګوت تلې کړې یار یو نه خو دې درې ما په مړه کې ټا باندې تم را سړې کولې او په پوری چې ته به خو کولې مضبوطي مضبوطي او په پوری نه بیدو کرا زنا نو خا صفا ما ورگه شرط پی لے لے اسی چمپیونی اور پدا بیزی ہم ہا ورگه چمپیون خبر ہوا ورا لو کار نے تو مر دا رنگ زمین کو نشا دی خود ہم کے لیے یاد دی تو من پائے کو ورا بیا دی پیل پی ولا سمن کول لے خا ما خا سمن کول ما سمن کول ہو رہا ہے یہ لا نہ دون دے کا مڑا جاوید زما کو مری گنا یا خو په لري والله دا 500 روپې نه لري دا په دې لختي کې وو دا کی څو بیا غمو کو چا ته پته نه لګي نه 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 په دې را نه نه خلاصيږي او په هغه کې مې ټول یو 50 روپې خورې ځان ته ته چمپیون وې بڑا سمن ګورو سمن ګور څه ته وې سړیا را پاسا یلا کو جاویدا ها قسم په خدای ظالم کوم زیات در اوسته مې دا څومره خولې دا خصم اسلام آباد دی ها اسلام آباد به سي ظالما په مردان کې خوم خيسته خيسته زيونه دي ته خبرې دا زيسلوم نه مسعود باغ نو مړا 400 کروڑ باندې لري دا غا مشهور او هله کوي شاید به کې سمې کولې 50 روپې به پکې خورې پنسی مو پرسن سره سم پر ټوب دې مسلمان خلک را به خاندي دا مارن دا ور دې ما سفر وانه ساتي ازي چې زو اے خبر اورا مل اخکار مو کنه یا نخکار ما عصر دې ټول دې یو دې کو
چل دی منجنه سی چلی شو مړه کله چې مېل دل امبل اسمن ګور کې کنه په 55 مو غوپا کې په کو کیوبل اړ یار اوهو مړه په ګټه پسی تاوان کیږي هیر دی ستارو رو تاوان پروز نه پیدا هغه څنګه ا ټیمپو بو کې دوه کسان جنگیرا پټکل